السلام علیکم دوستانو، په نوې ویډیو کې درته ټایپ پیسټ ویډیوانو جوړولو طریقه درزده کوم. ګورئ که چېرته تاسو خیال کړی وي د شاعرۍ لیکنو ویډیوانې تاسو څنګه جوړولی شئ، دا ویډیو تر اخره وګورئ. تاسو ته یو دوې ویډیوانې دلته کې زه تاسو ته پلی کوم. اول دا وګورئ. د مور په سر می کور آباد دی، د مور په سر می کور آباد دی، د پلار په سر می کلی ټول قدر کوي نه. خدای څومره زر وینه بادشاه مې کا، خدای څومره زر وینه بادشاه مې کا، مور مې د دې غمه پریشانه ده. ګورئ دوستانو، دا ویډیوانې تاسو وکتئ. په دغه طریقې سره دغه شان ویډیوانې تاسو څنګه جوړولی شئ، بس د ویډیو تاسو تر اخره وګورئ. په ډېرې اسانۍ سره تاسو کولی شئ چې دغه شان ویډیوانې جوړې کړئ. ورځو همدې طریقې ته چې دغه شان ویډیوانې به تاسو څنګه جوړوئ. خو دا خبره په یاد لرئ، د دې لپاره به تاسو 2 اپ ډاونلوډ کوئ. یو اپ په ترو تاسو په ډېرې اسانۍ سره په فل ایچ ډي کې تاسو ته د ویډیو ډاونلوډ کول چې کوم دي په فل ایچ ډي کې ضروري دي. تاسو به د دې لپاره 2 اپ ډاونلوډ کوئ. ګورئ، د دې دواړو لینک به تاسو ته په اولني کمنټ کې میلاو شي. له هغې ځای څخه یو کین ماسټر که کین ماسټر تاسو سره وي ما ډاونلوډ کوئ. د دوهم اپ ډاونلوډ کړئ. که کین ماسټر نه وي تاسو داسې کین ماسټر ډاونلوډ کوئ چې په هغې کې واټرمارک نه وي، صحیح اپ وي. نو دا دواړو اپ په اولني کمنټ کې لینک دی، دا دواړه اپ ډاونلوډ کړئ. اوس ورځو چې دا څنګه کار کوي، په دې کې موږ تاسو په ډېر اسانۍ سره ویډیو څنګه جوړوو. ښه دوستانو، د دې لپاره چې تاسو دغه شان شاعرۍ، نتونو، نوره دغه شان لیکلو ویډیوانې جوړول غواړئ، نو د دې لپاره یوټیوب آن کړئ. تر ټولو اول خو تاسو 2 اپ ډاونلوډ کړئ. دا دواړه اپ چې کوم دي د دې لینک به تاسو ته په اولني کمنټ کې میلاو شي. دا ویډیو تاسو ما سره تر اخره وګورئ. داسې طریقه درزده کوم چې په ډېرې اسانۍ سره به تاسو دغه شان ویډیوانې جوړولی شئ. کله مو دوستانو چې یوټیوب آن کړو، په یوټیوب سرچ کړئ، هغه شی ولیکئ چې کوم ویډیو د خپل تصویر سره یا خپل ویډیو سره جوړول غواړئ. نو دلته کې ګورئ پښتو نعت ګرین سکرین ما ولیکلو. کله چې دا تاسو سرچ کړئ د دې ریلیټډ ډېر نتونه تاسو ته راځي. کم یو چې ستاسو خوښیږي ګورئ دوستانو په دې کې ډېر زیات راځي. نو هغه باندې تاسو چې کوم دی کلیک وکړئ. په هغه باندې کلیک کولو وروسته دلته کې به تاسو ته شیر بټن درکوي. په شیر بټن باندې به کلیک وکړئ، بیا به په کاپي بټن باندې کلیک وکړئ. ښه دوستانو ګورئ، کله مو چې لینک کاپي کړو دلته کې به دا اپ وي، دا اپ به تاسو آن کړئ. د دې لینک به تاسو ته په اولني کمنټ کې میلاو شي. کله مو چې دا اپ دوستانو آن کړو، په دې باندې کلیک وکړئ، دې طریقې سره به آن شي. د دې اپ په ترو تاسو د هر یو اپ، فیسبوک، انسټاګرام، هر چی شي ویډیو چې کوم د دې اپ په ترو تاسو ډاونلوډ کولی شئ. بس لینک کاپي کړئ، په دې بټن باندې کلیک وکړئ. پلیز وایټ په دې طریقې سره راځي، لوډینګ کوي. ډایرکټ به ستاسو هغه چې کوم دی ډاونلوډینګ چې کوم دی سټارټ شي، هغه ویډیو به ستاسو ګیلري ته سیو شي. ګورئ دا یو څه نه څه اول کې دې طریقې سره ګورئ. ستاسو نیټ چې کله ټیک وي نو په ډېرې تیزۍ سره ډاونلوډ کېږي. دا دلته کې پلیز وایټ وایي، دا کله لاړه شي هغه ویډیو چې کوم دی ډاونلوډ شي. دا سټارټ شوه، بس دا چې ورسېږي ستاسو ویډیو ډاونلوډ شوه. ښه د دې نه تېرېږو. بیا ګورئ دوستانو، کین ماسټر لینک به هم تاسو ته په اولني کمنټ کې میلاو شي. یا که چېرته تاسو سره کین ماسټر وي، کین ماسټر تاسو آن کړئ. د آن کولو وروسته ګورئ په دې طریقې سره به دوستانو تاسو ته راشي. دلته کې په کریټ نیو بټن باندې کلیک وکړئ، هغې وروسته 1 by 1 سلیکټ کړئ. دلته کې دوستانو بیا تاسو ته نیکسټ بټن درکوي، په نیکسټ باندې کلیک وکړئ. په نیکسټ باندې کلیک کولو سره تاسو ته ډایرکټ دې طریقې سره راځي. دې ځای نه تاسو هغه یو تصویر سلیکټ کړئ، د کوم تصویر څخه تاسو چې دغه شان ویډیو لیکلو ویډیو جوړول غواړئ. نو ګورئ زه دا تصویر سلیکټ کوم. کله مې چې دا تصویر سلیکټ کړو، په دې تصویر ما کلیک وکړو. ګورئ د ویډیو کې تاسو ته ښکاري. دلته کې بیا په دې نشان باندې کلیک وکړئ. په دې نشان باندې کلیک کولو سره ستاسو د تصویر چې کوم دی په دې طریقې سره صحیح طریقې سره راولئ. کله مو چې د تصویر په دې طریقې سره راوستو نو بیا په دې نشان باندې کلیک وکړئ. ګورئ په دې بټن مو چې کلیک کړو دا به لوک شي، د تصویر به تر اخره بیا دغه شان وي. نو بیا دلته کې دوستانو په دې بټن باندې کلیک وکړئ. ویډیو تاسو 1 2 3 ځله چې وګورئ نو په دې طریقې باندې به تاسو صحیح طریقې سره پوه شئ. ګورئ کله مې چې دا تصویر په دې طریقې سره سلیکټ کړو، اوس زه دوستانو لار باندې کلیک کوم. ګورئ دا دی، او بیا دلته کې دوستانو په میډیا باندې کلیک کوم. ښه دوستانو بیا به ګورئ دلته کې هغه ویډیو چې کومه تاسو ډاونلوډ کړې وي دې ځای ته به راشئ، هغه ویډیو به سلیکټ کړئ، په ویډیو باندې کلیک وکړئ، دلته کې په اوکې کلیک کړئ. اوس ستاسو دا ویډیو راغله. په دې ویډیو کې بره
زیاتی کمه لیکنه چې وي د هغې ختمولو لپاره دلته کې د ویډیو باندې کلیک وکړئ او کرپ اپشن ته راشئ. هغه چې کم دی په دې طریقې سره دوستانو کرپ کړئ. کرپ کولو وروسته په دې بټن باندې کلیک وکړئ. اوس دوستانو دا کار خو وشو. اوس به موږ تاسو دا تصویر د دې ویډیو سره یوځای کړو. په دې طریقې سره به یوسو. دې طریقې سره مو یوړو. په دې ویډیو مو کلیک کړو. داسې مو کړو. بیا مو بره په تصویر کلیک کړو. بیا ګورئ دلته کې دا کنچي نشان دی په دې مو کلیک کړو. بیا په دې دوهم نشان باندې کلیک وکړئ. نو ستاسو هغه ویډیو د تصویر یو شان شو. اوس به د تصویر کې د شنه کمه ګرین رنګ چې دی دا ختمو. په دې لاندې ویډیو مو کلیک وکړو. بیا دلته کې راغلو کروم کی ته. کروم کی کې مو په دې نشان باندې کلیک وکړو. دا اپشن مو آن کړو. د دې آن کولو سره د بر نشان چې کوم دی دا بلک دی خوا تاسو راوړئ چې ستاسو لیکنه صفا شي. بیا به دلته کې په دې نشان کلیک کړئ. اوس دوستانو زمونږ لیکنه خو راغله. اوس به دا باندې کلیک وکړئ. د دې سیز به لږ غټ کړئ. په دې طریقې سره دا به لږ لاندې راکوز کړئ. کوم ځای کې چې تاسو ته خوند درکوي هغې سره یې سیټ کړئ. اوس د دې د لیکنه په دې تصویر کې صحیح نه ښکاري. نو دې لپاره به موږ تاسو یو بیکګراوند اچوو. د دې لیکنې لاندې به موږ یو بیکګراوند اچوو. د دې لپاره ګورئ په دې نشان باندې تر ټولو اول کلیک کړئ. بیا دلته کې لایر اپشن ته راشئ. بیا په لاندې دا ګورئ تاسو ته په دې نشان په دې برش نشان باندې کلیک وکړئ. بیا په دې نشان کلیک وکړئ. دې کې تاسو ګورئ په دې طریقې سره وي. نو دا تاسو په دې نشان کلیک کړئ. بیا دلته کې تاسو یو رنګ سلیکټ کړئ. د دې لیکنې لاندې چې کوم رنګ راوستل غواړئ هغه رنګ مو سلیکټ کړئ. رنګ سلیکټ کولو وروسته ګورئ دوستانو مثلا موږ دا رنګ سلیکټ کوو. د دې وروسته بیا په دې نشان باندې کلیک کوم. اوس دوستانو زه دلته کې بیا په همدې نشان باندې کلیک کوم. د لاندې تاسو ته ښکاري په دې مې کلیک وکړو. زه په صحیح طریقې سره د دې لیکنې لاندې ګورئ په دې طریقې سره ګوته راکش کوم. په دې نشان مې کلیک کړو. بیا په دې نشان د دې لیکنې طریقې سره زه داسې هغه چې کوم د ګوته کش کوم. په دې طریقې سره یې داسې مې کاش کړه. دې خوا مې یوړه. ښه دا تاسو ګورئ د دې طریقې سره راغله. اوس مې په دې به زه کلیک وکړم. په دې مې کلیک وکړو دوستانو. ګورئ کلیک کولو سره دا په دې طریقې سره تاسو راوړئ. دا تاسو غټوا هم شئ کموای هم شئ. په دې طریقې سره راوړئ. هغه لیکنه پې پټه کړئ. کله مو چې لیکنه پې پټه کړه دا تاسو په دې طریقې سره یوسئ سر ته. ویډیو تاسو ته راخیره ګورئ. په دې باندې به تاسو پوهه شئ. ډېر ښایسته کار ورکوي دا. ګورئ دا مې پوهئ دوستانو. په دې طریقې سره دې سر ونیسئ. دې خوا یې کش کړئ. اوس بیا په درو ټکو باندې کلیک کړئ. په درو ټکو باندې کلیک کولو سره دلته کې تاسو ته سینډ ټو بیک وایي. سینډ ټو بیک یې کړئ. سینډ ټو بیک بالکل دا بیک لاړو. اوس به دې لیکنه په دې طریقې سره راشي. بیا هم دا تاسو په دې طریقې سره صحیح راولئ. اوس دا رنګ چې کوم دی ډېر تیز ښکاري. په دې رنګ باندې کلیک وکړئ. بیا په دې نشان کلیک کړئ. دا لږ تاسو کم کړئ ورته. چې کله مو کم کړو نو دا بیا په دې ځای کلیک کړئ. اوس به موږ تاسو ویډیو پلی کړو چې څنګه جوړه شوه. نو تاسو دا ویډیو کې دا طریقه زده کړه. د دې لپاره نور ډیزاینونو ویډیوانې زه تاسو ته را روان وخت کې جوړوم. د دې لپاره زموږ فیسبوک پاڼه فالو کړئ. چینل در سره سبسکرایب کړئ. همدغه شان نورو معلوماتو لپاره موږ سره اوسئ. ګورئ دوستانو دلته کې تاسو ته د ویډیو سیو کولو لپاره په دې نشان باندې کلیک وکړئ. بیا ګورئ دوستانو دلته کې تاسو ته بره کوالټي ښیي چې په کوم ریزولوشن کې راوستل غواړئ. هغې وروسته تاسو ته سیو بټن درکوي. په سیو بټن باندې کلیک وکړئ. نو دا ویډیو به ستاسو ګیلري ته سیو شي. په دې طریقې سره صرف د نه تاسو د شعري هر رنګ ویډیوانې د لیکنو ولا کومې ویډیوانې چې د تصویر هغه جوړوای شئ. نو دا ویډیو له خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ. که بیا هم څه پوښتنې کول غواړئ راته کمنټ کړئ. تر بلې ویډیو د لیاله په امان.